سبیل د مردا انګریزي الفابټس نشته کوای سو سایز رنگ ډیزاین هر څور کوای سو اغه سی د پښتو او د دری خط هم نشته کوای سو هغه رقم استعمال کوای سو صرف ځای به زدر وشم کچیر تاسو وینډوز وستا ور ټیکس ده نو پاغه کې پخپله پښتو او دری الفابټس ته عربي هم ستا کچیر تاسو وینډوز ایکس پی ده پاغه کې فارسی عربي ستا خو پښتو نستا داغه د پاره تاسو کولای سئ چې د پښتو فونټ انسټال کی څوک انسټالي کم څوک چې تاسو کمپیوټر انسټالیشن کی واغو ته دا وایس چې د پښتو فونټ هم پکې انسټال کی بیا به فونټ پر دغه ځي دا به خلاصو په دې کې به پښتو خوشو د خط سایز به یو څه غټ کو د خط خوا به پر رسته خوا خوښ کو اوس موږ تاسو کولای سو چې ا سویچ کې کاجو ګور شین لیکه بیا شفت سویچ نسو ایک شکاش شکاش اس سویچ شکاش سن لکه شفت نسو اس سویچ شکاش بیا یہ لکه نو کولا سیچ دا رکھا میز تاکی ڈیک شکاش دا ہم یہ که شفت سر ونسو ڈیک شکاش بیا دا پشتو دا دو ٹو کولا یہ جدی نو تاسو کولا سی چی دا کی بورڈ از دا کی آوال چی پا کم سویچ کی کم تور استا دا جی پریکٹس چی تاسو یو آفتا وکی نو انشاءاللہ ستاسو په ګوت کې به دا کیبورډ داسې داسې چې بیا هر ستوری ستا په کار یې هغه سویچ به ډایرکټ شکاږي ډېر فکر به نه کې پکې کوي هم شروع کوو لکه څنګه چې په تېرو سبقو کې موږ دا ټوله سویچان استعمال کړی زده مې کړه نوم او د شکل په ذریعه اوس صرف د نامه په ذریعه هغه سویچان زده کړو مثال پر داسې موږ سویچ لرو نیو اوپن سیو فایل مینیو ته ورځو نیو دی اوپن دی سیو دی نو دا درې سره سویچان مرج از د کریډ نو وی سویچ دی سیو اس سیو معنا پټګه مرج مخکی ویلی اس معنا لک سیو اس پټګه لک د دې څه معنا ده او په تور زم دا یو ورکه زلرم د جمال په نامه خلاصو مې د دې ټوله ورکه ډوپلیکیټ یا کاپی غواړم چې وی واسم نو دا په وخت کې ز سیو اس ورکو پټګه لک دا یو بل سیو اس جمال وغه جت زکواله سم چو نمبر وسر شدم جمال 2 سیو او چې زه هر وخت اوپن تراسم که زه جمال اوپن کم اینن اغه شان پکشي دي که جمال 2 ورکه اوپن کم اینن اغه شان پکشي دي د یوې ورېک سه دوی ورېک جوړول ډیر آسان لار یو ورغه ورکه خلاصو اوپن ورکو چې څه وخت خلاص اسو سیو از ورکو بل نمبر کو پټوې پرنٹ پرنٹ پرویو سپیس سیټ اپ درسره هغه د پرنټر سبقان بعد کې ان شاء الله وای کښته موږ درو هغه وری کې چې موږ نن کار باندې کړی ک یو وای ک دوی ک څلور در څلور پر دې دلته د ښکار کی سند وای در جلار ایمیل واسطو ایمیل در جلار موږ ناستو د ایمیل ډیر ښه طریقې ستا د انټرنیټ په سبق کې ان شاء الله وای اگزیکټ د دې پروګرام سره وتل دا اگزیکټ هغه د کوینټ سویچ سره یو دی ایډیټ مینیو تراسو انډو میک اوا دا پر سکرین چې کوم سویچ انډو کټ کاپی پیسټ دا موږ زده کړی دی دا کټ دا کاپی دا پیسټ نو وی سویچ دی پیسټ سپیشل یعنی کله یو بل پروګرام سم ورشي دلته راوړو پیسټ سپیشل استعمالو نو راځو سٹارټ ته آل پروګرامز ته اکسسریز ته پینټ پروګرام خلاصو کواله سویچ په پینټ پروګرام کې موږ یو څه شی جوړ کو دا سبق بیا بعد کې وای خو فل حال زه صرف تاسو ته یو مثال کوم په دې کې ما یو څه ځای کاپی دا پروګرام باندې وس د بل زرا ولم نزل تر کوم پیسټ سپیشل سپیشل شی معنا د بل پروګرام شی خپل پروګرام هغه په پیسټ سره د بل پروګرام هغه په پیسټ سپیشل سره اوکې ورکو ګور چې دا غو پروګرام شی د لیراله دا غا سکشت موږ درو کلیر کلیر اینن هغه سویچ تل په کیبورډ کې چې موږ ډیلیټ استعمال کو شی ختمول کلیر ورکو هغه بلاړي دا غا سکشت موږ درو سلیکټ آل کنټرول جمع ای یعنی کنټرول پلس ای ټول سلیکټول دا سکشن ته موږ درو فایند موږ استعمال کی فایند نیکست هغه سویچ دی چې بل پیدا ریپلیس موږ نه استعمال کړی اوس په استعمال کو پر ریپلیس کې ورته وای دا میچ کیس دا شامه ختم کو چې احمد را پیدا ک ما تر بدل ک په محمود باندې اوس احمد را پیدا کی په محمود را بدلی نو اوس فایند نیکست و احمد او دی ریپلیس دا یو دنه را بدل ک بل پیدا ک کزه چیرته چې ریپلیس آل ټول را بدل ک هر ځای چې احمد او هغه په محمود باندې بدل شو دا غا سره کښته موږ کوم نوې شی نه لرو ویو مینیو ټول بار ختم کړ ټول بار راول
فارمولا بار ختم کا فارمیٹ بار برتر یا پہ جی کی رولر ختم کا رولر برتر سٹیٹس بار دا لانی لکھا دا ختم اسوا حقا برتر آول نو داغا سویچان دا جی پروگرام دا کچیر مش ختمو دا داغا طول سا دا سی نشان استکو دا طول سویچان ختمیش که برتوار کو دا طول رازی اپشن پاول پروگرام کی بے تعریف تر توکم تر آخر پری با داغا تعریفی اپشن هر پروگرام جانتا یو کسم سیٹنگ نری یعنی هر کمپنی چې یو شی جوړ کړی دی یو رقم درجه ورته استعمال کړی دی چې پر دغه درجه دغه شی بهترین چلیش که چیر څوک لاس پکې ووهي نو بیا هغه بهترین نشي چلیدای نو موږ به څنګه لاس پکې ووهو چې څونه ضرورت یې هغونه لاس پکې ووهو ډیر نه مثال پر دې ژبنې دغه ریچ ټیکسټ دلته لیکي چې نوریب نوریب که زه ورکم نو بیا دغه خط مې در هر وخت بری روان یې بل خط نه شروع کیږي او که چیرې دلته زه راسم بیرته دا نو ریپ ایسته کړمه ریپ ټو ونډو ورکړم نو یو لین ختمیږي بل شروع کیږي دغه وجه ده چې په دې کې موږ ډېر لاس نه استعمالو انسرټ فارمیټ هیلپ را روان سبق کې وایي معنی به هم درته وکړم فایل معنی دوسیه هر هغه شی چې دوه کلک کاغذانې در مابین ځه څلور پنځه ورې کې لس ورو کې پورې پکې ځایېږي هغه ته وایي فایل فایل خلاصول ایڈیٹ مانا بند شی خلاصول ایڈیٹ مانا خلاصول ویو شکارک چی شکارک ټول بار سویچان مشکارک و ټول بار سویچان شکارک انسرٹ وروایا چو چشته ورا چو و دې میدان ته ډیټ ان ټایم تاریخ ورا چو اینه لکه مخکې چې موږ دا سویچ استعمال کړ دا ریس انسرٹ ابجیکټ ابجیکټ یو داسې لاره ده چې پاول پروګرام کې ضرورت شم دا ابجیکټ دلاري مش کوي سو دبل پروګرام سره شی راولو insert object when you click استعمالو اوکے ورکو د ایمج بیت ایمپ ایمیج ته بیا یعنی پینټ پروگرام ته بیا په پینټ پروگرام کې موږ کولای شو چې الته یو څه شی جوړ کو شی می دادی په هغه پروگرام کې جوړ کی اوس می کلیک د باندې استعمال کی هغه شی د لیراله یعنی که خپل پروگرام ته ورسو شی کاپی کو دلته راولو کدر دې ابجیکټ تر لاري راوړم فرق نه کی فونټ فونټ هغه خط چې موږ مخکې استعمال کړی دی پر دې باندې فونټ ټو فونټ سایز ول بولډ ټیک انډر لاین کلر هغه شان ټول دلستا یو شی نوې دی هغه دی سټریک اوټ په مابنس کې یو لاین نور ټول شان زړه دي اوس چې موږ پات نشته کو په مابنس کې لاین لري او انډر لاین کور کو هغه خدا لاین نو چې لاین لاین ورکی دا غا سفر مخ موږ دور بولټ سټایل دا موږ استعمال کړی دی هغه د ټکو سویچ دی پیراګراف او ټاپ چشتي زبې وسترتوام ورکه بنوم اول به پیراګراف تر وشم پیراګراف تور د نووزو د رتوای لفت ته چپې خواسه څونه مزکه خالی پرېږدې خط نه باندې نوشته کې کوای سم چورتایم چې یو انچ رائټ د رستې خواسه څونه ځای خالی پرېږدې دو انچ فرست لاین اوله لیکه د څونه کموي اشاریه 15 نیم انچ لفت رائټ سنټر هغه د لفت رائټ سنټر اوکې ورکو اوس ورته ګورو زموږ پیراګراف یو سره د دې شروع دی بل سره د دې پرې دی نو اوس دوه انچه د دا کونجه ستر دازه پرې باید چې راځي اوس سایز څه غټوو اوس خط نوشته کوو اوس موږ تاسو وینو اوله لیکه نیم انچ کمه ده ګرد پیراګراف د لفټ خواسه یعنی د چپې خواسه یو انچ کم دی د رستې خواسه دوه انچه کم دی دا رولر ته مه ګورئ دا خپلې ورکې ته ګورئ که وخت چې موږ انټر استعمال کړو بل پیراګراف شروع هغه بیا اول لاین کم دی انور لاین دونه پرایده دا تا وای یو پیراگراف یعنی یو ټوټا یو پارچا خط دا هغه څه ته موږ لرو ټاپ ټاپ څنګه استعمالیږي اوس ولتا ستور وشم په ماوس باندې دلته یو ټاپ ایجدو یو ټاپ دلته ایجدو یو ټاپ دلته ایجدو اوس دلته ورته نشته کو نیم مانا نوم ټاپ استعمالو اف سلاش فادر نیم دلته ټاپ استعمالو دلته ورته لیکو چې ان dot i dot c یعنی نیشنل ایڈنٹی کارڈ نمبر تذکرہ نمبر اوس دا ٹیب استعمالو دلته ورته لیکو چې ایڈرس یعنی ځای موقعیت اوس دا ټول ټکو نوم ٹیب پلار نوم ٹیب تذکرہ نمبر ٹیب دا غبا دا ایڈرس بیا انٹر اوس دا ٹیب کم سویچ دی ٹیب دا غا سویچ دی ٹی اے بی پا کی بورڈ کیو گوری دا ٹیب پا نام سویچ دی کوم وخت چې موږ ټاپ استعمال کو دی غورځي پر هغه خپل سټاپ دریږي چې سټاپ موږ ورته شته نوم ټاپ فادر نیم ټاپ دا غبا دا یو تذکرہ نمبر ټاپ بیا ایڈرس بیا انټر
نو داسې موږ کولای شو چې یو لیست جوړ کړو چې د ټولو سرونه سره یو شی دا ټپ دغه شان ټپ خو موږ په ماوس کښېښوه هلته څه ضرورت و هلته هم ټپ ایښوی سو ټپ ته ور ننوځئ دغه ټپونه چې تاسو په ماوس ایښي دي هغه دا دي که یو ختموو کلیر که ټوله ختموو کلیر آل ټپس ولاړ کولای شو چې ټپس تر دې لارې هم کښېږدو ورته وایو چې یو دانه ټپ زه غواړم پر یو انچ باندې سټ بل ټپ زه غواړم پر دوه اشاریه پنځه باندې سټ اوکې ورکوم اوس ګورم یو ټپ پر یو ایښول سوی دی یو ټپ پر دوه اشاریه پنځه باندې ایښول سوی دی هلپ مینیو هلپ ټاپکس د دې پروګرام مطابق تاسو ته معلومات درکوي یا کومک درسره کوي نو چې انګریزي مې زده یي بیا کولای شئ چې د دې څخه کومک حاصل کړئ وټ پیټ کتاب خلاصو په وټ پیټ کې موږ ورته وایو فارمیټ ټیکس فارمیټ ټیکس کې لیکي دي چې چینج الائنمنت یا انډنت ا پیراګراف یو پیراګراف څنګه جوړو دا د ټولو شان په باره کې یو معلومات شته پیراګراف څنګه جوړیش وایي د پیراګراف ته جوړولو لپاره تاسو اول باید پر هغه ځکه کلیک کړئ چې کمزیر پیراګراف جوړوي بیا ولاړ شئ فارمیټ مینیو ته پر پیراګراف باندې کلیک استعمال کړئ بیا خوښه کړئ هغه خالي ځایونه د یوې خوا او د بلې خوا یعنی بالکل هغه ترتیب لکه څنګه چې معلوم شو اباوت ورډ پیټ ورډ پیټ په باره کې یو څه تعریف دغه ورډ پیټ د کومې وینډوز سره تعلق درلود یا څنګه پروګرام څه وخت جوړ شوی چا جوړ کړی دغو معلومات پر دې سکرین شته اوکې جه سره وته د پرو کوو راځو سټارټ ته آل پروګرام شته دغه ایس اکسسریز ته مخکې موږ زده کوي ورډ پیټ اوس زده کوو پینټ تر مابین چې کوم شیان موږ پرېښي دي بعضې داسې شیان دي چې هغه د اوس سبق نه دی او بعضې داسې شیان دي چې هغه بالکل اکسپایر در وخت تېر ختم د هغه پر ځای نوي پروګرامونه وایي فلحال لازو پینټ پینټ ته چې راغلو دغه پینټ پروګرام هم بعضې وخت د دې دغه سپینه مځکه داسې کوچنۍ یي تاسو کولای شئ چې په دا کونج کې یو کوچنی نشان دی کوچنی تور یا شنه ټکي دي ماوس د دې سره څوکی وجنګوئ چې کوم وخت ماوس په دوه تیره باندې بدل سو کلیک ونیسئ راکشه کوئ دا ورکه خټولی شئ دغه بعد د پینټ پروګرام دا ټولس اول زده کول ضروري دي دا سامان دی د دې سامان بغیر دا پروګرام څوک نشي زده کوی نو اول د دې سامان زده کوو په دې سامان کې موږ لرو الپس الپس ګردی دایره و مشته رسمی کولی شو چې هر قسم دایره رسم کو خو د دې دایرو نس خالی دی په دې الپس کې درې آپشنه دي اول آپشن خالی دایره دویم آپشن نس به د رنګو ډک سپین رنګ دریم آپشن نس به د هغه رنګ ډک چې تاسو خوښوي په دې کې چې هر رنګ تاسو سلیکټ کړئ هغه رنګ به په دې دایره کې راځي دغه پر څنګ باندې موږ لرو راوند ریپټینګل یعنی ګردۍ څلور کونجا داسې یو شیپ لرو چې کونجانې ګردۍ دي په دې کې هم هغه درې آپشنه دي یو به نس ډک ولري یو به صرف فریم او یو به شیډ نس به هم ډکې فریم به هم ولري په دې کې موږ لرو څلور شانه د دې څلور سور شانو یو قسم آپشن دي خو صرف په دې شانو کې فرق دی یو دایره ده یو چې دی راوند ریپټینګل دی او یو چې دی خپله ریپټینګل دی څلور کونجا او یو دی پالیګان پالیګان څه کار کوي پالیګان داسې یو کار کوي زه به یو بل رنګ راواخلم یو لاین تاسو ولیکئ کلیک لک بل ځای ورته ودرېږه کلیک استعمال کړه دا سرو هغه سر خپله ځله مشل بیا نو چې هر څو واره موږ بل ځای ځو کلیک استعمالو په دغه ترتیب سره پالیګان کار کوي بیا کولی شو چې په نس کې رنګ وټاکو راځو د دې پالیګان بعد لاین ته لاین موږ کولی شو چې یو ساده لاین ډراکو هر قسم لاین چې تاسو جوړوئ لاین تکنس هم ورکوای سو تکنس مانا پندوالی پندوالی هم کولای سو چې لاین ته ورکو اوس دا لاین موږ پندوالای سو آیا نو سو کولای چې دا دایره هم پندکو دغه دایره نری ده یا دغه ریپټینګل نری دی نو سو کولای چې دا پندکو کولای سو څنګه دغه لاین که موږ ډبل کو نو بیا دغه دایره او دا ریپټینګل یا راوند ریپټینګل یا پالیګان دا ټول ډبلیش لاین ډبل سو اوس ریپټینګل ترازو دی هم ډبل سو لاین نری سو اوس ریپټینګل ترازو دی هم نری سو نو مطلب می داو
چې د دې شانو د پندوالي درجه هم د دې لاین په لاس کې ده. که چیرې ستاسو د کمپیوټر وینډوز اته نه وي یا 2000 XP نه وي، بیا تاسو کولی شئ چې د دغه ماینس او د پلس په ذریعه هم دا ټول شان پنډ یا نری کړئ، او هر څونه چې پنډوي هغونه پنډېږي. دلته خو درجې محدود دي، صرف دغونه قدر ځای دي چې در دغه ځای پر کار کوي. هلته بیا درجې چې دي انلمیټډ دي، هر څونه کولی شئ چې مخته ولاړ شئ. د دې پر څنګ موږ یو بل لاین لرو، دې ته وایي کرو. کرو یو داسې لاین دی چې کږې لګي. مثال زه کولی شم دا پیج یو وار صفا کړم، سلیکشن به راواخلم، دا پیج به داسې پکې راولم، ډیلیټ سویچ پکې کاږم، هغه به ولاړ شي. کرو لاین داسې یو لاین دی، ډبلوالی به یې خوښ کړو. مثال زه یو سړک جوړوم د دغه ځای څخه تر دا ځای پورې، دوه سرونه مې ورکښېښوه، کلیک مې لاکې، دوه واره دا زه کږولی شم. یو وار زه دا دی کږوم، بل وار دا زه دی کږوم. نو بیا کولی شو چې دا لاین دوه واره کوږ کړو. کولی شو چې پر دې ځای باندې یو لاین کښېږدو، یو وار یې کوږ کړو، کلیک یې لاکو، بیا کلیک ونه سه دوم وار یې کوږ کړو. تاسو کولی شئ چې په دې سره کږه لیندونه جوړ کړئ. پر دا ځای باندې موږ لرو ایر برش. ایر برش چې مې کلیک کړي سپرې پاش، هر رنګ چې تاسو راچوئ هغه رنګ سپرې کوي. د سپرې څوکه څونه یې څونه دې پنډه یې. د هغه سره پر څنګ موږ لرو ټکسټ، خط. کلیک باندې استعمالو د ټکسټ کښلو دپاره، یعنې د خط کښلو دپاره یو فریم شته. فریم که کوچنی ږدو که غټ ږدو فرق نه کوي، باید کې خپله غټېږي. یو ټولبار راځي فونټس. په مایکروسافټ ورډ پیټ کې تاسو استعمال کړی وو، د دې استعمال دوه مار نه درښایم، باید چې موږ زده یې نو. اوس دلته کلیک استعمالو، کولی شو چې خط نوشته کړو. خط نوشته کوو، ګورو چې هغه لاین یې پټ کړي. ولې؟ شاته سپین کاغذ لري. دغه دوه آپشنه په دې ټکسټ کې شته. یو داسې آپشن دی چې شاید شفاف یې. شفاف معنا ترانسپیرنت، خالی، لکه اوبه چې شفاف دي، شاته هر څه در معلومیږي. یو دی شیډ ولري، یعنې مځکه ولري. نو مځکې ولا غواړو که بغیر مځکې ولا غواړو؟ یعنی یو داسې دی چې شاته بیکګراوند لري، یو چې دی بیکګراوند نه لري، هر څه در معلومیږي، ترانسپیرنت دی. یو ترانسپیرنت سو، یو ان ترانسپیرنت سو. په انګریزي کې دا دوه لفظ استعمالو. خط ته کوم رنګ ورکوو؟ اوس لا دغه فریم دلې دی، کولی شو چې هر رنګ استعمال کړو. کوم وخت چې مې د دې فریم څخه د باندې یو کلیک استعمال کړي، فریم ورک شو، خط پا